په لمړي سر کې هټولو هیوا دولت د دې ستر سیریز بریا مبارکي وایم او واقعا خېلو به وشولې دواړه هم او په دې هیله چې سوالو به هم ان شاء الله وګټو په خیر ستاسو دعا وه او د لوبغاړو مهنت خواري وه ان شاء الله موږ به همیش کوشش هدف هم دای چې خو زلګو وطن د پاره او ویاړونه راوړو او د وطن د خلکو په خلاوي مسکاوي راولو زمو دا به زمون از کپتان او ټول لوبغاړو به دا کوشش او هدف ساسو نه وازنه هیله دا چې موږ خپل دعاګانو کې مهیره وای او زما د پاره یو ډېر د فخر زه دی از کپتان چې دا سیریز ګټل د پاکستان لوبډلې څخه ډېر د ویاړ زه دی او دا ستاسو مینه وه ستاسو محبت و زمونږ د ټولو لوبغاړو محنت و ان شاء الله په دې هیله چې آینده کې هم موږ خپل دعاګانو کې یاد وساتی موږ به کوشش وي چې ښه وځلیږو بریا مبارکي ټول افغانستان غیور ملت ته وایم واقعا چې ډېر زیات د خوشحالۍ ځای دی د یو فل ممبر ټیم نه د سیریز ګټل او ان شاء الله بس موږ کوشش هم دا دی چې رحمان میچ ته وګټو چې درې صفر ته میچ وګټو تاسو دعاګانو کې یاد ساتی او بیا دې ټولو ته مبارکي لومړی سر کې خو ټولو هیوادوالو ته د دویم میچ ګټلو او د سیریز ګټلو مبارکي وایم ستاسو دعاګانو نه ډېره زیاته مننه چې خپل ملي لوبډله په دې مبارکه میاشته کې په دعاګانو کې یاد ساتلې وه چې موږ نن وکولی شو پاکستان نه سیریز وګټو سبا ته زموږ آخرینۍ لوبه ده همدا رقم ته به خپل کوشش کوو تاسو دعاګانې کوئ چې دا سیریز آخري میچ هم وګټو او درې صفر دا سیریز خپل د هیوادوالو ته یې دغه ستره بریا مبارکي وایو او څنګه چې همیشه خپل اتلان په دعاګانو کې یاد ساتلي داسې همیشه په دعاګانو کې یاد ساتي او دغه خوشحالي ټول خو په خوشحالي باندې ومانځي او بس بیا دې زموږ طرفه ټول هیوادوالو ته ډېر ډېر مبارکي ټول افغانانو ته دې مبارکي ډېر خوشاله یو په دې ستر سیریز کې دومره غټه بریا د ټول افغانانو لپاره ډېر خوشاله یو الله دې وکړي چې موږ سي مخکره روان نور میچونه هم موږ خوشالي باندې وکړو او تیر کړو ان شاء الله ټول زده